Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma. Nang class 7 mathematics chapter number 1 की exercise 1.5 साल का exercise 1.5 देखिए दो क्वेश्चन ही दिया एक क्वेश्चन दे express these improper fraction as mixed fraction and their simplest form मंगले से improper fraction नाकले वो इधर mixed fraction तो वाला होगा simplest form के जिधर simplify शी पर देखिए लाओ ने क्वेश्चन जिस तरह से a part 18/4 देखा ना 18/4 what does also altegi fractions we do proper fraction or improper fractions kana or mixed fractions namazji kam da fractions di kana basically the fractions fraction pade ki uzo musar proper fraction proper fraction maqsad ave proper fraction mo de dave chikala zamu sar sai the numerator jigami da zamu sar the denominator na sai work out ai matlab sai دا پاسنه چې کوم دی دا نومریټر دا لاندې ډینومینیټر نو کله چې دا نومریټر زموږ سره د ډینومینیټر نه صحیح ورکوټ هي نو دې ته موږ سوې دا زموږ سره پراپر فریکشنز دي بیا دویم زموږ سره پدې کې سو امپراپر فریکشنز ول امپراپر فریکشنز نو امپراپر فریکشن د دې الټه ولته خبره ده چې کله له پاسنه یې زموږ سره وسې له پاسه زموږ سره غټي او لاندې زموږ سره صحیح ورکوټي د ګور له پاسه سره 5 راغی لاندې سره 2 راغی اوس له پاسه نه چې کوم د غټه د لاندې نه دلته کې سو پدې کې لاندې نه زموږ سره غټه وای پدې کې له پاسه نه جګل له پاسه نه فګر غټي ته لاندې دي ته موږ امپراپر فریکشن وایو نو درې موږ چې کوم کوېشن دا غم دار چې امپراپر فریکشن موږ راغلی وای دا تاسو دا کنورټ کول غواړي دغه ته مکس فریکشن ته نو مکس فریکشن بیا د دې په هیلپ باندې موږ یو فریکشن نه چې هغه د امپراپر موږ کنورټ کو دي نه بل یو فریکشن جوړ چې هغه ته موږ ځای بیا سوایو مکس فریکشن وته ویل شي یا او اکثر موږ کمپاوند فریکشن هم ویل شوی تا دا موږ چې اوس کم امپراپر نه به جوړو نو دې ته یا زموږ سره دغه وای یا دا وای دا بسنګ کیږي اوس ګوره لکه دا 5/2 دی کنه سره غلې 5/2 تاسو به دا وای دا 5 په والي او په دې لاندې نه فګر به ډیوایډ کړه سره 2 راغلې نو 2 2 زر 4 راغی کنه ریمایندر سره راغی 1 راغی اوس دا نه دا ځان دې کنورټ کړي دې لاین به ډرا کړي دا به سرکولیټ کیږي دا لپاسنه نه کم چې کم کوشنټ دی په دې کې موږ د لپاسې ځان سوایو دا کوشنټ زموږ سره دا کوشنټ به زموږ سره دلته کې راغوشي کوم تاسو انسر کانسنټر کیږي او دا ډیوایزر نه دی دا بل لاندې راشي دی دلته کې لاندې راغی او دا ریمایندر نه دی دی بار باندې وخیږي نو دا زموږ سره راغی دا ټول دې راغوشو دا 2 کته راغوشو او دا 1 بر وخته نو 2 هول 1/2 دې نس راغی دا مکس فریکشن شو د دې مکس فریکشن کې بیا دای کنه چې دا سره دا زموږ سره دا هول نمبر دا صحیح دا زموږ سره یو هول نمبر راغی دا هول نمبر راغی او دا سره راغی دا 1/2 چې کوم دی دای صحیح دا 1/2 چې کوم دی کنه دا زموږ سره پکې سره راغی دا پراپر فریکشن راغی سره راغی پراپر فریکشن 2 هول 1/2 راغی کنه په دې کې دا 2 چې کوم دی دا 2 هول نمبر دی دا 1/2 چې کوم دی سره پراپر فریکشن دی نو موږ اکثر ځان ډیفاین کوم دي چې هر مکس فریکشن سره نو موږ وایو د کمبینیشن اف هول نمبر اینڈ پراپر فریکشن دا هول نمبر او پراپر چې کمباین شي د موږ سره سوی دا مکس فریکشن دی ټیک شو نو دلته موږ دا درې فریکشن نو دا څه موږ سره فریکشن راغلي وای دا تاسو ته واړو وای دا نه پک امپراپر موږ راغلي دا مکس ته ورته چې مثال په توګه موږ دا یو واړو او په دې کې تاسو کې لږ سمپلیفای کوو ځکه دا موږ ته چې هر دا سمپلیسټ فارم کې ولیکي کنه نو تاسو بل اول غوړې که پرس په دې کې کینسلیشن کې دی شي نو تاسو بل اول هغه کوي وګورئ دا موږ سره 18/4 دی نو کدا موږ ځان سال کو کنه دا 18/4 راغی کدی کې جو کټینګ کوو کنه کټینګ پکې پاسیبل دی دا موږ دې ګلې شو ځانه چې په 2 غټ کوی شو ځانه 2 9 زر 18 او 2 2 زر 4 راغی مطلب دې نه سره راغی د دې زموږ سره چې کټینګ وټینګ او دا 9/2 راغی دا فرد نو سمپلیفای کیږي 9/2 اوس پتا سوال دا 9 بواله په 2 به ډیوایډ کړي دا 9 چې موږ والو او په دې 2 ځانه ډیوایډ کو دا به سره شي 2 4 زر 8 راغی ریمایندر سره راغی 1 راغی اوس ګو دا څنګه د خې زموږ سره دا به دې برابر شي زموږ سره پرده دی چې دا په تاسو چې لاین زره ډرا کوي لکه دا اوس بدلین شوی دا لین شو دې له پاسنې سره دا بدنه کتر راګوځي کوي دا سیټ راګوځي شو او دا سیټ دین سره دا به کرخه نه کتر راغوي اوس به دې کتر راګوځي شو موږ سره او دا لاندې نه دا ریمایندر دا بر هو چې کتر پاسې دا نو دا زموږ سره کم دا زموږ سره سمپلیس فارم ثم داړو او دا زموږ سره کوم راغی دا مکس فریکشن شو څه شو دا مکس فریکشن شو اوس ګور کته دا سمپلیفیکیشن دلیل کې ورستو کوي نو می کولای شي لکه فار ایگزامپل دا کوېشن دی زموږ سره دا 18/4 دی زه دا ډایرکټ دا کنورټ کوم دا 18 بول کوم د لا پاسه نه او په دې لاندې نه به ډیوایډ کوم نو دا موږ 4 ټیبل کنه نو 4 4 زر 16 ته راځي سره راځي 4 4 زر 16 دې نه بس راشي 2 به ریمایندر راشي
نو دا چې موږ کنورټ کوو نه ځان په لاین راغو سمو کو موږ وی دا انس چې کومي دا په دې سیټ راغو شي دا دلته کې راغو شو دې سیټ د انسر دا ډیوایزر دا بکته راغو شي دا کته راغو شي او دا ریمایندر نه دا بروخیږي ٹھیک شو زموږ ساده راغی اوس کوم وګورو کنه د دې کې موږ دا کوم کوېشن کوم راغی 4 هول 2 اور 4 راغی نو په دې کې فردر موږ هم کټینګ کولای شو په دې کې مې دا اوس 2 1 0 2 دا اپریشن په کټ کې 2 2 0 4 نو دلته کې موږ 4 په خپل ځای راغی خو د اپریشن کټینګ وشو پرې نشته راغی 1 over 2 راغی نو کته اوس دې ریزلټ وګورئ او دلته کې دې ریزلټ وګورئ دا دواړه سیم راغلو نو مطلب د دې خبرې دارې کته اوس د فریکشن چې کوم دلته تاسو لاول او دلته کې تاسو فرست ټایم په لاول کې تاسو دلته کې سمو کټینګ مټینګ وکړو د سوال ځان ته ډسپک کو او بیا کنورټ کوي هم به انسر راځي او کته سو واشه د لیمن کټینګ نه کو ورستوي کو ډایرکټ دا کوېشن چې کوم دی دا قصې ډیوایډ کوي کنورټ کوي د فارم ته بیا ورستوي افیکشن ته ګوري کټینګ کې دی شو ورستوي کټینګ کولای شي او د دواړو ریزلټ زموږ سره سیم راځي ټیک شو مطلب دوه طریقه موږ ځکه یا ډایرکټ موږ کوله دا 80 فارم او سي ډایرکټ ډیوایډ ول د کټینګ مټینګ ونه کو ول چې کله کوېشن مثلا انسر راغی نو په دې کې موږ نه کړه چې دا میکس فریکشن صحیح په دې کې زموږ سره دا هول فارم او دا یې زموږ دا پراپر فریکشن دا پراپر فریکشن بیا کټ کیږي دا موږ 2 1 2 4 بیا راغی او یا دلته موږ لاول سو موږ ډایرکټ اول د اپریشن ځان د کټینګ وکړو 9 اور 4 راغی 9 اور 4 چې موږ لارسي پروسس کو دا غیر زموږ سره دا ریزلټ راغی ٹھیک شو ها اوس د قصې زموږ سره بیا څه کوېشن راکړي دي او دا هم زموږ سره سکول غواړي کنورټ کول غواړي په دې کې دا اف ار 2 ها اوس په دې کې یو درې کوېشن نه دي زبدا سی وکم دا بي بتاو ځان په خپل ټرای کوي سی زموږ سره دا سی دی کنه سی راکړل سی پارت دا راکړل 26 ډیوایډ بای 10 دی نو دا دوه طریقې دي مې کته ځان په لاول کې دا کوي او که پورسته یې کوي تاسو خپل مرزي را کومه ډایرکټ کوم ډایرکټ د سی کې دی شي دا 26 ځان والی او ډیوایډ په سبا نه کوي په دې لاندې 10 باندې نو 10 2 زر 20 راغی سره راغی 20 دا 26 چې 20 باندې سبا راشي 6 پر راشي ٹھیک شو اوس په ځان سوګو دا زموږ سره دا 26 اور 10 دا راغوزول هم شي د دې نه سره غي کوم د ایکوال لګه ته کنورټ شو نو موږ وی دای کوم د ذکر خجی لپاسه کوم انسر یې کوم دا ځان سوای کوشن دا به دې سیټ راغوځي کې ډیوایزر دې زیاته او دا ډیوایزر نه دی دا بکته راغوس کې دلته کې کته راغی او دا ریمایندر نه دی د بوته بر وخت جوړي دا بر راغی اوس کوم وګور د دې کې زموږ سره بیا کټینګ کې دی چې دا 2 3 زر 6 2 5 زر 10 دې نه سره راغی 2 هول او 3 ور 5 راغی مطلب بر مارکیټینګ ونه کو نو ورستو می کټینګ وکړو ټیک شو دا دوه زموږ سره صحیح دوه طریقې ټیک دي کته مخکې کټینګ کوي نو بیا به دې ضرورت لري پیښیږي او کته سو مخکې کټینګ هیر شو یا خو ونه کو نو سوال خیر پروسس کې ډیوایډ کوي د فارم ته کنورټ کوي دا په دې کې صرف دغه یاد ساتي صرف د کنورټ نه خبرې چې ډیویژن شو نو دا موږ دا درې فیګر راشي کنه دا موږ سره پاګه دلته کې دا سره غي دا 2 راغله 10 راغله 6 راغله نو دا تقسیم د بل لاین ډرا کې دا لاین ډرا شوی دا قسم دا لاین شو فار ایگزامپل دلته چې کوم حصہ دا سیټ پر راغوځي شي دلته پر راشي د سیټ حصہ ختم کې غشاو ته ما کړل کته راغی او دا کته حصہ وبروخه جوړي نو آسان شی چې په دغه پروسس پوهه کوم حصہ کم ځای دا وسې سرکولیټ کیږي د دې انټي کلاک وایز سرکولیشن دی لکه دې انټي کلاک وایز دې بتاوي کیسه دا بدل دا باغ ته کیږي دا څنګه چې غړې دي شولې کنه غړې دې راځي کنه دا الټا عمل لې دې بتاوي کیسه دسه لکه دا حصہ دلته کې راغوځي شو دا کته راغوځي دا بروخه دی مطلب آسان چې څه پته کې چې انټي کلاک وایز روټیشن بکی نو دا سیګونه په خپل سیګونه بده کې دا کار کې دا وایي وخیږي صحیح شو ها دا زموږ سره کوېشن نمبر 1 په دې ایکسرسایز کې او بالکل آسان و دغه تاسو ته کنورژن هو چې تاسو په امپراپر فریکشن میکس فریکشن ته څنګه کنورټ کوئ اوس ډبل کوېشن چې کوم دی کنه سیکنډ کوېشن په دې کې دا دی وای رائټ ایچ اف دیز میکس فریکشنز ایز امپراپر فریکشنز اوس د مخکې کوېشن سو دا موږ امپراپر ول موږ میکس ته واړول اوس په میکس کې دي او مې ته وایي څه ته امپراپر ته الټا کول غواړي مخکې سوال غواړي لکه زموږ سره په دې کې کوېشن نمبر 2 دی په دې کې اف ار زموږ سره دی چې دا سره غل 1 هول 3 ور 5 1 هول 3 ور 5 دا په ځانه میکس فریکشن دا میکس فریکشن ته څنګه اړو دا اسانه قاعده لري چې موږ هغه ته واپس ځو نو تاسو دا لونی دوی سینې دي کمی سي دا مچ دغه شو کې دا لونی او دا مطلب دا هول چې کوم دی اولاد ډینامینیټر دا ځواب به تاسو ملټیپلایډ کړئ ملټیپلایډ نه ختمه وکړه دا ځواب به تاسو ملټیپلایډ کړئ د دې چې سر ریزلټ راغی لپاسه بوزر پلس کړئ لکه دا موږ سو دا 1 ملټیپلایډ بای 5 پشي دا ځواب ملټیپلایډ شو او د دې چې څه انسر راغی کنه دا لپاسه نه بوزر بیا پلس لپاسه راغله 3 دا بوزر پلس شي او ډیوایډ بای څه بشي ډیوایډ بای د لاندې په خپل به ته شو نو دا تاسو وګورئ نو 5 بوزر 5 راغی او پلس 3 او سره غل 5 دا سره غي 5 او 3 چې پلس په تراشي 8 او لاندې سره غل 5 نو دا موږ سره غي امپراپر ته کنورټ شو
صحیح آسان چیز دی دا د خبرې ساته پکار دی کوم ځکه سره هول نمبر دی دا هول نمبر به د ډینامینیټر سره ملټیپلایډ کړي د دې چې څه انسر راغی دا لپاسه نه به سره بیا سکی دا به سره پلس کی لګل چې موږ دا دواړه ملټیپلایډ کړل او بیا مې پلس ورغو دا لپاسه نه سم ولګولې دا ملټیپلای شو او دا به سره پلس شو نو دا انسر راغی ٹھیک شو ها په دې کې موږ څه بیا د درې کوېشن وکړلې خو آسان چیز دی موږ د سی نمبر په کې اثر راغله 1 هول لې 1 whole 7 over 9 1 whole 7 over 9 اوس بس هغه ضرورت طریقه دی چې دا 1 او 9 ملټیپلایډ کړي 1 ملټیپلایډ بای 9 د دې چې څه انسر راغی د سره بیا پلس کو لپاسه نه یې لپاسه سره راغله 7 او ډیوایډ به سبانی کو په دې لاندې سره راغله 9 نو 9 1 زر 9 راغی او پلس سره 7 او ډیوایډ بای 9 نو 9 او 7 چې پلس یې څه راشي 16 او ډیوایډ بای 9 دا زموږ سره راغی دا زموږ سره راغی improper fraction راغی ٹھیک شو نو په دې ایکسرسایز کې دا دوه وړو سوالاتو یو improper راغلی وي دا مکس ته کنورټ کړئ بیا دغه مکس واپس improper ته کنورټ کړئ په دې کوېشن کې دا دوه موږ امید لرم تاسو په دې باندې پوه شئ که بیا هم تاسو په دې کې څه قسم پرابلمز دي تاسو په کمنټ کې منشن کړئ ان شاء الله تاسو ته موږ دا غي ریپلای درکوم ثانک یو